دی تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. ولسی جرګه وایي چې د سولې خبرې اترې د مجهول الهویت کسانو پر ځای د طالبانو له اساسي او رښتونو استازو سره وشي او دا به نتیجه لري. ولسی جرګې غړي او په دې باندې ټینګار کوي چې بهر کې چې کومې د سولې تر نامه لاندې خبرې اترې روانې دي دا بې پایلې دي او کومه نتیجه نه لري. په حکومت باندې وکیلان نیوکه کوي چې دوی د سولې لپاره یو مشخصه او روښانه ستراتیژي نه لري، نو دا خبرې نه یوازې چې کومه نتیجه نشي ورکولی بلکې د وخت ضایع ده. دا داسې حال کې ده چې په تیرو څو میاشتو کې له قطر رانیولې بیا په دوبای بیا په اوسلو کې د ناروې په اوسلو کې د سولې خبرې اترې جریان لري. طالبانو نه یوازې چې د افغانستان له سیاسي او مخورو شخصیتونو سره یې لیدنې کتنې کړې دي بلکې د افغانستان له ښځو سره هم خبرې شوي دي او داسې معلومیږي چې طالبانو په دریس کې تر یو بریده پورې نرمښت راغلی ده او ممکن دا خبرې نتیجه ورکړي. خو په دې حال کې ولسي جرګه وایي چې دا خبرې له مجهول الهویت کسانو سره کیږي او نتیجه به ورنکړي. دا چې دا خبرې څومره رښتینې دي، هغه کسان چې طالبانو لوري استازولي کوي څومره طالبانو رښتینې استازي بللای شو، د تر څنګ څومره به وشي کولی چې دا غیر رسمي خبرې د اصلي و اساسي او رسمي خبرو لپاره لار پرانیزي او که به نتیجه نه ورکوي. دا او نور مسایل په ننني بحث کې له ښاغلي ستانهګل شیرزاد د افغان ملت ګوند له رئیس صاحب سره دا مسایل څېړمه. شیرزاد صاحب ډېر ښه راغلاست، درته وایم واقعا ستونزه دغسې ده، نتیجه به ورنکړي دا غونډې چې په بهر کې کیږي سولې تر نامه لاندې. بسم الله الرحمن الرحیم. اول نیوز تلویزیون لیدونکو کارکوونکو تاسو ته خپل احترامات تقدیموم. مننه. مسله د ستاتې د سولې مسله د افغانستان یو ډېر عمیق بحث دی او عمیقه مسله ده، ملي منطقوي او ملي اباد لري. خو زما په عقیده باندې د سیاسي حل نه بل لار نه لرو، نه په جنګ طالبان به په دې پوه شي. په شکل طالبان په جنګ کې نور هغه طالبان نه دي، نه ورته خلک هغومره اخلاص لري لکه په لومړی ځل کې چې و چې دوی په زور راشي حکومت دې جوړ کړي، او نه دغه حکومت طالبان په زور محوه کوی شي او د ثانیې نه ایسته شي، ځکه د افغانستان څه غرونه دي په غرو کې زیان شي جنګ ته ادامه ورکړي، لکه تخریب ساده دی او تخریب کولی شي. لارې وجه د سیاسي حل لاره ده. سیاسي حل دپاره کومه خبرې کېږي بس سړی نفي نه کړي که نه. اول خو زما په عقیده دا کوم خلک چې راقطر کې چې خبرې شوي دي او اوس چې دا ډوبې کې روانې دا مجهول الهویت نه دي، دا د طالبانو په حکومت کې مثال عباس تانکزی که نه دا وزیر و حنیفی صاحب دوی پکې مهم خلک و. طیب آغا پکې مهم سړی دی، دا پکې مهم خلک دي په طالبانو کې، تر دوی بریده پر ټول د قطر د سیاسي دفتر استازولي کوي. بله دا ده چې دوی دغه د طالبانو ویان رسما دا خلک تایید کړي دي او د ټولو مهم تر کومه ده پوهې چې زه خبر یم او دقیق خبر یم. طالبانو هلته چې په قطر کې خبرې کولې خپله شفاهي خبرې نه دي کړي. اول هلته طالبانو نماینده خبرې کړي او د هغه وینا چې د امارت لخوا ورته ورکړل شوې وه او د امارت تعپا امضا ورباندې وه او دغه وینا په د امارت په ویبپاڼه کې نشر هم شوه. د امارت لخوا ورکړل شوې، امارت لخوا تعپا شوې، د افغانستان د دغه لوري چې کابل نه تللي وه دې خلکو ته ښودلي او بیا هماغه خبرې کړې دي. یعنی د دوی اطمینان حاصل کړی چې موږ مستقیما د امارت په نمایندګۍ نو چې مجهول الهویت نه دي بیا ولسی جرګې غړي ولې وایي چې نتیجه نه ورکوي؟ خو دا خو یو دا دی چې ممکن د بعضو مسایلو نه دوی خبر نه وي که نه. دا مسایل تر اوسه پورې ګونګ دي، نه دي خلک ډېر نه دي افشا شوي چې مثلا هلته خبرې په څه شکل وشولې، چا وکړلې، کومې خبرې وکړلې، په کوم تخنیکو تاکتیکې وکړلې، یا دا دی چې هیات به لازمه نه ګڼي که نه، یا به حکومت لازمه نه ګڼي. یوه ستونزه دا ده چې حکومت هم دا خبرې پټوي. هو امکان لري، ځکه چې حکومت خو خیر د دې خبرو سره که مخالفت لرلې نو د هیئت په وړاندې بیا ستونزې پیدا کولې که نه. زه تر کومه ده پورې چې پوهېږم حکومت ورسره مخالفت نه لري، خو رسمن یې تاییدوی هم نه شي، ځکه چې د حکومت لخوا خو دا خلک نه دي لیږل شوي. او طالبان وایي چې موږ د حکومت سره نه، د افغانستان د خلکو سره اوله کې خبرې کوو. او بل ته چې خبرې وشوې په قطر کې دا ځل یو لږ نور پراخه شوي دي. نو دغه زما په عقیده باندې یعنې تاسو وایاست چې نتیجه ورکوي، ممکن اساسي خبرو ته لاره پرانیزي حداقل. وافرین زما په عقیده باندې چې دغه خبرې دغه پروسه به یو اساسي خبرو لپاره به لاره پرانیزي. مثال اول هغوی خپل دریځ ویلی د قطر په غونډه کې چې دغه زموږ عمومي دریځ دی. د دوی په دریځ کې بدلون راغلی، نرمش راغلی په اکثره موضوعاتو کې، دې معنا ده چې دوی سیاسي حل ته امادګي وښودله، چې دوی په دې خبرو کې دا نرمش دې معنا لري.
هغه خبرې چې خلک ته ډېر په تشویش کې وو یا خلکو تشویش لرلو چې له هغې سره څوک توافق نه شي کولی طالبانو ځینو غوښتنو سره د پخوانیو غوښتنو سره په هغې کې دوی کامران بدلون راوستی وو که بیا تاسو وغوښته بیا به زه درته شریح کړم چې هغه بدلونونه څه شی دي که نه څه بدلونه دي ممکن کوم بدلونونه دي مثلا دوی ویلې په خپله بیانه کې چې قطر کې ویلي د دوبۍ خو لا تر اوسه خو نه جریان لري خو نه قطر کې ویلي چې موږ د ښځو حقوق منو تعلیم ته په کار کولو لپاره که نه صرف یوه خبره مجهوله پاتې ده چې په سیاسي بحث کې د ښځو اشتراک د افغانستان د خوانه د کابل د خوانه چې کوم خلک ورغلي وو هغوی ورته وویلې دا تشکر دا یو بدلون دی موږ یې تقدیروو چې خو په څنګ کې باید په سیاسي مسایلو کې هم د ښځو نقش باید ومنل شي همداسې دوی ویلې چې دوی مسله چې موږ د قدرت یا د حکومت د انحصار پلوي نه کوو نو که افغانستان لوري ورته ویلي وو چې ښه چې د قدرت پلوي نه معنا دا چې تاسې نور ګوندونه او ډلې په حکومت کې ګډوئ کله چې نور ګوندونه او ډلې په حکومت کې ګډوئ معنا یې دا شوه چې تاسو تعدد د ګوندونو منئ کله چې تعدد د ګوندونو منئ نو ډیموکراسي منئ کله چې ډیموکراسي منئ نو جمهوریت منئ نو فلهذا جمهوریت چې منئ بیا نو امارت نشته جمهوریت شوه خبره یعنی تاسو هسې چې هغه ادا چې امارت ول هغه اوس طالبان نه کوي په غیر مستقیمه توګه خو معنا یې دا شوه که نه چې ویلو چې موږ د هغه نه منو ګوره دا هغه منطقي نتیجې داسې راوځي ویل چې انحصار د قدرت نه منم او په دې کې زه نورې ډلې شریکوم تاسو انعطاف خبره کوئ شیرزا صاحب ما په هغه رسمي اعلامیه چې طالبانو خبره کړې ده هماغه پخواني شرطونه دي د اساسي قانون تعدیل ده د بهرنیانو وتل دي له افغانستان څخه او هماغه نور مسایل چې پخوا یې پرې تاکید درلود په جګړې باندې اوس هم تاکید ده وربند نه کیږي دا ټول هغه موارد دي چې حکومت یې نه ورسره مني ولسي جرګې ته هم دا تشویش ځکه پیدا شوی ده چې د حکومت د طالبانو خواستې نه مني ممکن دغه مسایل نتیجه ورنه کړي خو داسې خبره ګوره ده وربند ته اول خو دغه د افغانستان د خوانه چې کوم خلک چې دا د وربند سلت نه لري وربند خو بیا دولت کوي حکومت سره به خبرې کیږي په رسمي توګه دوی به دا پیشنهادات کوي ممکن د افغانستان نورې ورسره دا خبرې طرحه کړي سیاسي حل اول خو مخبل ځای کې مشي پاکستانیانو خبره کوچلو او کوچدو ده څه بره کې او څه به اخلي دوی مخبره دا قدم په قدم مخکې سي اول دا زمينه سازي ده چې لاقل د دوی نظریات خلک واوري او هغه نظریات چې خلک نه مني هغه ورته رد شي او رد شوي دي قطر په ونډه کې دوی هغه باندې چپ پاتې شوي دي دوی عکس العمل نه دی ښودلی که نه یو په دې به فکر وکړو کله چې زما په کله چې په سره نږدې کېږي بیا به دغه حکایت به دا خبرې وړي د افغانستان حکومت سره بیا شریکوي او اروپا ته هغه ته نجام مسئله چې اول اوربان بندیانو تبادله او بالاخره په د قدرت په ویش یا په حکومت کې د اشتراک په موضوعاتو باندې به باسېږي او بېرته طالبانو ځای په ځای کېدل او دلته په علني توګه سیاسي فعالیتونه کول دا خو قدم په قدم مخکې ځي اوس همداسي موږ به دغه توقع ته ورنو چې یو لس کلن یا دولس کلن جنګ دی یو دم په یوه ورځ ختم شي هغه هم د یو غیر رسمي سی خو اندیښنه دا ده چې دا خلک چې طالبان په سیاسو باندې خبرې کوي په نظامي طالبانو باندې اثر رسوخ نه لري او په هغې باندې فشار نه شي واردولی ځکه هم د اوربند مسلې ته ډېر زړه نه نه زما په عقیده باندې داسې تبلیغات دي نو دا نظامي طالبانو باندې به څوک اثر رسوخ لري اول خبره زه درته دا کوم زه درته دا منم ممکن په نظامي طالبانو کې ځینې داسې خلک وي چې هغه مستقیم باندې پاکستان تر تاثیر لاندې وي خو ټول لښکر د پاکستان تابع هم نه دی دا خبر موږ چې دا جهاد کولو د روسانو په خلاف پاکستان کې اول پنځم کړل په هغه کې پاکستان ایسیا په زونو د ځینې وکړي د ایسیا ایجنټان و خو دا معنی نه لري چې دا ټول لښکر و افغانان د ایسیا ایجنټان دي کنه په طالبانو منځ کې ممکن یو کس دوه کسه پنځه کسه لس کسه سل کسه داسې وي چې د پاکستان مستقیمن کومنده واخلي خو په مجموع کې خو دغه ډله او ټپله چې دا قرباني ورکوي خپله رهبري لري کنه دوی مخبر ته دا کومه که پاکستان د خبرو سره مخالف وي په جدي شکل نو ولکه دا طالبان ته اوس متاسف پاکستان اثر رسوخ نه لري ما حکومت وایي چې موږ باید ما خو نه دي چې اثر رسوخ ولري نه یعنی تاسو په یو دوه او سلو کسانو باندې لري مونږ نو ټول نو ټول یعنی ټول د اسیا خلک نه دي کنه خامخا تاثیر ګوره پاکستان چې هغه ته زیا ورکي کومکونه کوي ساتي خبره به هدا پوری منی خو زه مکه پاکستان توافق نه لري د خبرو سره نو اصلا دوی راتل نه پر خبرو کوم نه کېنسته ځکه امریکا اوس توافق نه لري شت هم دغه پروګرام مخې نه لري دا مثلا ډیره مهمه ده چې دا مسله څومره بین الافغاني ده یا هم د کیلو اړخونو مشخصا هغه څه چې طالب ادا کوي چې د افغانستان په حکومت یا کابل حکومت په سي امریکا ولاړه ده او د کابل حکومت ادا کوي چې پاکستان ولاړه ده واقعا دغه دوه
پاکستان او امریکا هم پکې داخل دي په دې مسایلو کې ګوره اوس دغه غونډه د پګواش د سازمان په اساس باندې کې کنه غي د غونډه تر سره کوي او داس ویل کېږي چې پګواش له امریکا سره اړیکې لري او ممکن امریکا ورته ویلي دغه څه ګوره یو خدای چاله دی په قدرتونو نه پیژنو اول دا د دې د دې شک نشته چې امریکا د افغانستان سپورټ کوي افغانستان دولت ته کنه قانوني شته لري سپورټ کوي پد خو نه کې کار کنه دا زمونږ ټول نظامي مرستې کومې خوانه کیږي زمونږ انکشافي بودیجې د کومې خوانه کیږي حتی زمونږ د عادي بودیجې نه پیغام چې اوس خپل مونږ لرو کنه لرو خو عادي چې وزیر دې مالې وو هر کال به شل شل یو څو څو پیسه دغه د مونږ بودیجې داخل نه اضافه کیدله خارجي تکیه هم کمی ده یعنی زمونږ حتی عادي بودیجې نه پورا نه و کنه دا وطن وران شوی وو بلې امریکا سید مرستې کوي حکومت په سوالاردو په پاکستان په طالبانو باندې د پد طالبان د پاکستان کې اوسېږي موږ تللو د ترکیې غونډې ته ترکیه کې غونډه وه هغه وخت خدای دې وکړي چې عبدالحق دوی هم دا کرزی صاحب دوی دوی زه خپله جنۍ شورا غړی وم خو موږ هلته احساس کړله چې که موږ ترکیې ته لاړ شو امکان لري چې موږ بېرته پاکستانیان پرېږدي دي پاکستان ته ویزه رانه کړي د بېرته راتګ اجازه رانه کړي موږ پنځه پنځه نفره وو اوس به یې ټول نومونه نه اخلم خو یو پکې زه وم موږ نزاکتن لاړو ترکیې ته مګر که به تر موږ پرې نه دي دلته فامیلونه دلته مزبی دفترونه دلته کاروبار بیا لار چې تلار شو کوم ځای تلار شو هغه وخت ازبکستان وزم خنه واو تاجکستان وزم خنه واو موږ دونه امکانات لر چې غزه نه دلته د خپل ډلې وزبونه رهبری کو نو که پرزن پاکستان توافق نه لرلې وی لا شي داس تاسو خپل سره خو دا خو ویره نورم زیاته ای هغه څه چې د پاکستان هدف ده او د امریکا هدف ده په افغانستان کې خو به شک معلومه خبره ده چې د جګړې ترشا د خپل ستراتیژیک اهداف لټي نو د غویره چې زیاتې چې ممکن د خبرې په نتیجه ته ونه رسیږي پاکستان او امریکا کا پکې داخلي په دې خبرو کې د خبرو مسیر به بل خواته ولاړ شي نه مسله ده چې یا به ثبوت شي په اول مسله ده سیده اول افغانان دغه قضیه افغاني ارخ ک طالبان دي او کده دي خونه چې خلک سي په انده کې کله افغانستان حکومت پکې داخليږي دوی به دی افغان فیس سپیکر وکړي چې ډیرم سره وژل د وطن به وران کې بل اخر زانان زانان غلامان کو کرا خپل وطن جوړ صحیح دا خبره ده هیله ده دوی ما خبره ده چې امریکا هم نور خپل هغه قوي حضور چې دی افغانستان کې لري لو کنه مثلا یو لکه 5000 عسكر اوس نه پیغام چې دی وخت ما وردل شپیتو زو تر کم شي و به مې وایي ډیر زو تر کم شي اوس ممکن دا غیر امر کم شي او ویلو چې کال تر پایا به لزر کسان پات شي 9000 تونه فر صحیح نو دی امریکای هغه قوي حضور دلته نور نشته چې نشته ده نو د جنگ دوام خو به ډیر قوي حضور واري کنه هم دوی په نفع نه ده او د خپل هدف لپاره به کار کوي زمردار نه یم چې امریکا انت دلته راغلي دي خو یې پر ازار راغلي دي پاکستان هم د خپل هدف لپاره به کار کوي خو موږ هم د خپل ګټو پر ازار کې نیولو سره د دوړو خو سره معاملې کوو صحیح اما دې ګټ په جګړه کې دي د اهداف په جګړه کې نه جګړه خو یو موقتی شی دی دوام تلو ما خو جګړه انت تاسو چې جګړه دریږي نور د امریکا اهداف په جګړه پورې نه تړل شي نو زموږ د دایښ چې راځوندې کیږي د منځنۍ اسیا خبره چې کیږي د چین خبره چې کیږي دا بیا کوم هدف تعقیبیږي د څه دی چې دا د دایښ مثلا باندې ولا کزری راکدلره په کې دوي او لوجیکي لحاظ باندې دایښ کلمه چې دا دا مونږ پر هیڅ څه باندې کې پر سم ده مونږ ته استفاده ته نه کیږي عملا شتونه خو ولای ده عملا په ځینو سیمو کې دی یعنی بدخشان مثلا تاسو نه منئ چې بدخشان کې په جدي توګه باندې مسله جدي ده ملي اردو عسکرو وژل شو لاله تاجکستان 13 ورځې لاندې وکړي چې تاجکستان د بدخشان په ولایت کې باید نظامی اډې جوړ شي او نظامی پروازونه باید تر سره شي روسیه هم جدي خبرګون کو ولای ده تاسو وایئ چې نه زه نه یم دا زه نه راځم ته په زموږ په نګرار کې شنوارو په څو لاسواله کې دایښ په نام خلک راغلي یا د اسلامي دولت طالبان استلیا سره نه سچا تصفیه کړی دي مسله په دې کې ده یعنی په ماته ته ویچ پاتې دی ویو د ځکه په د ځکه لاس کنه دایښ خو د عراق او سوری اسلامي دولت معنی ده ده من افغانستان نه د عراق خبرې نه د سوری خبرې نه سوری خبرې کدي خراسان مسله ای نو د خراسان مرکز اسلام آباد نه وو د خراسان مرکز کابل راځي په دې دوا چې په خراسان ژوند وکړو خو مرکز بیا کابل وینو په مرکزي شکل او تاریخي شکل به ژوند وکړو کنه راځي په دې دوا کو به جنگ ته ضرورت نشته که پاکستان او که پاکستان د سیو هدف رئیسي کنه مختلف لوبي کوي فرضاً مثال طالبان اوس خبرو تازه شوی دي تر ملي او بمی فشارونو په اساس ممکن
اسیا په منځ کې ځینې ګروپونه وي چې هغه په حکومت خبر تازه نه وي. یو ګروپ د طالبانو اپیل کړي داعش په نامه، که فرضاً د طالبانو په وجود کې خپل هدف ترلاسه نه کړي چې یوه ډله بیا ولري چې بیا د افغانستان کې د تخریب تمنا. د اسیا تر څنګ د امریکا خبره هم کېږي، دغه د ستر اهداف خبره چې کېږي، منځنۍ اسیا مسله او د چین مسله یا د ایران مسله چې مطرح کېږي، دې کې داس ویل کېږي چې ګرچې په عقیدوي لحاظ باندې او په ایډیالوژیک لحاظ باندې دلته ریښې نه لري داعش، خو ممکن دو اهداف لپاره استفاده شي او عملا استفاده کېږي. او دوی اوس بل کلمه استعمال اسلامي دولت، که اسلامي دولت وي موږ د اسلام یوه برخه یو که نه، خو د داعش برخه نه یو، د هغې فرمول برخه نه یو. خو دواړه یو څه دي، اسلامي دولت نو هغه زه ما په عقیده دلته په دې سیمه کې دا یو خطرناکه سیمه ده. دا ګوره د اټوم ځاله چې ده هغه دغه ساحه ده. ورته وګوره هند اټومي قوت، چین اټومي قوت، شوروي اتحاد اټومي قوت، اتلس سوه اتومي بمونه په قزاقستان کې دي. هغه شوروي ته چې رنګ شو هغه چې نشر کړله چې څومره اتومي بمونه په قزاقستان کې لري، څومره په مسکو او څومره په اوکراین کې، دا درې ځونه اتلس سوه په قزاقستان کې وښودل. نو همداسې اوکراین کې هم شته دی حتما، که بیا چاته نه وروسته نه تغلی په شوروي ته اتومي هیواد، او ایران هم کوشش کوي چې اتومي هیواد شي. دلته د دغسې لوبو دپاره که امریکا کار کوي هم سادګي به وي، دغه سیمه به د اور په لمبو کې اوسېږي، دې ته نه به روسان چپ کښېني. روسان به صحیح چې په نړیوال سیاست کې هغه رول نور نه لري چې پخوا د شوروي اتحاد کې به لرلو، خو په منطقوي سیاست کې هغه دا رول لري چې پاکستان دومره رول وبوي، لس کاله پنځلس کاله یوه ډله سپورټوي او جنګ ته را وړاندې کوي، ویلې روسان نه شي کولی. روسان هم موږ زه ما خپله تاریخ جغرافیه لوستې، په جهان کې چې منابع دي یا د امریکې د لوی ترین او قوي ترین منابع یا د شوروي اتحاد دي، په ځونو کې شوروي اتحاد اول دی او په ځونو کې امریکا اول دی. زه یوه مسله ویم چې امکان لري که د اوکراین جنګ سخت شي، د اوکراین جګړه، او شوروي اتحاد خپل مقاومت ادامه ورکړي او د وغواړي دا مقاومت شوروي اتحاد لمنه ونیسي، او دغه تشویش شته دی چې په جنوب کې ورته بله جبهه د داعش په نامه یا بل په نامه ورته امریکا پرانه نه دي. نو وخت چې دا ستونزه شته او دغه تشویش دومره جدي ده، بیا نو دا سولې خبرې اترې که موږ طالب سره توافق ته ورسي او جګړه خو به نو ادامه کوي، ادامه پیدا کوي. ګوره فرق به دی چې یوه جغرافیه څخه به انتقالېږي. په مخ کې مختلف ستونزې دي. طالب، حکمتیار صاحب، داعش، حقاني صاحب، او دغه نور مافیاګانې پسې ور واچوه، دا اقتصادي مافیا او سیاسي مافیاګانې دا هم پسې ور واچوه. موږ ته یې دغې حل تر غاړه دی، خو په دې ټولو کې قوي ترین ډله چې ده طالبان دي. اول د دوی سره توافق ته رسېدل پکار دي په دغو ستونزو باندې. ګوره داعش خو اوس تللی لپاره جنګ د افغانستان حکومت په خلاف نه دی شروع کړی. زه چې خبر یم په ننګرهار کې جنګ مطلق داعش د طالب په خلاف شروع کړی دی، چې ونیسي دومره زر ونه سر کاټې. یعنې ما خو خپله نه دي، خو خلک هلته زما خپلوان دي، ملګري مې دي، هغوی ماته ګزارش کړی پاورن یې وژني، پاورن یې حلالوي که نه. او کره شوالی همدا دی چې زما نه د حکومت سره کار شته، نه د خلکو سره. حکومتي خلک هر څه چې کوي، عسکري کوي، معلمي کوي، ماموریت، صرف کلي ته به د درشې سره نه راځي او د سلا سره نو خپل کار دي کوي. زما وظیفه زموږ کار صرف طالب سره دی او د پاکستان د جاسوس سره دی که نه. دا نو چې دوی ته دا خبره پاکستان ایسیا خو لکې ورکړې، ځکه چې د پاکستان د جاسوسانو هم د خلک ته د پوزې په وخت ته راغلي دي، او که بل چا خو لکې ورکړې ده یا همداسې یا د بل ځای رهبري کېږي په ترتیب. نو طالبان هم د مشکل سره مخ دي. زه هم چې په اول قدم کې که زموږ مشکل طالبانو سره حل شي، طالبان راشي ځای پسې شي په افغانستان کې او په دې حکومت کې ځای پسې شي، بیا به سره حکومتیار سره هم خبرې کول پکار دي. هغه مې ډله ده د دغه حزب سر دی چې اوس دا ډله په داخل کې په دوه درو برخو ویشل شوې ده، خو یو تشنج خو ایجادوی چې که نه یو ګروپ یو قوت خو سره موجود دی، ځکه حکومتیار د حزب اسلامي د جهاد سره د دغې ډلې رهبر دی و تر ننه پورې همدغه ډلې چې دلته رسمیت لري. دا خو د حکمتیار صاحب خبره ده، مونږ ته د طالبانو په ارتباط وایي که دغه خبرو اترو یوه نتیجه ورکولی، خو حداقل د جګړې حجم خو بله کم شوی او جګړه خو ورځ په ورځ زیاتېږي او کمېدو خوا ته نه ځي. ګوره هېڅ وخت کې به د جنګ په د سو کله چې جګړه وي او جګړه چې د سیاسي حل خواته جګړه ګوره کمېږي نه، جګړه زیاتېږي. دا فارمول دی په څه خاطر زیاتېږي؟ دواړه خواوې داسې کوي، مهازاري کوي چې وروره زه خبر ته حاضر یم خو ګوره زه ضعیفه نه یم، په کمه سترګه ته ونه ګورې، زه جنګ هم کولی شم او په جنګ کې زه دغسې تخریبات هم کولی شم. د امتیازاتو د اخیستو په خاطر دویم د خپل ځان ښودو په خاطر، د خپل قوت دویم د امتیازاتو د اخیستو په خاطر زه ډېر امتیازات غواړم، زه ډېر قوت لرم، امتیازات به زیات راکړي. نو تاسو به هسې چې دومره نږدې شوي سولې ته
یو د هم دغه فرمول په اساس ګور یو حرکت خو روان دی کنه اوس ګور دغه طالبان یو وخت کې د چا خبره چې د ودو ګیرو خلکو سره خبرته ناظر دي خو اوس د خصو سره په ناروی کې ناشتي خو دا خو تغییر دی کنه یا ما د تو چې په قطر کې ویل چې د خصو حقوق د خصو هغه په اجتماعي چارو کې په معرف کې په کار په ساحه کې منو کنه یا مثلا وی چې انصار حکومت نه غواړي نور زبونه به پکې شریک شي او حکومت او بل اسلامي دولت اسلامي حکومت خو تاګه افغانستان اسلامي حکومت ته کنه د مشابه دی وخنه هی وې زنه هیواد په جهان کې کله چې اسلام منځ راغی په ټول دنیا کې اسلامي حکومتونه جوړ شول اسلامي امپراتوري جوړ شو اسلامي حکومتونه هغه کله چې انګریزان په نوسم پیړۍ کې کده دنیا ونیول ټول حکومتونه له منځه اسلامي حکومتونه او شریعت له منځه لاړل صرف سعودي عربستان او افغانستان پاتې شول دغه دوه هیوادونه یو سعودي عربستان یو افغانستان یو ځنی هیوادونه په جهان کې چې د اسلام د راتګنه تر ننه پورې پکې شریعت جاری دی افغانستان کې شریعت دی نور تخنیکی چې خطه تطبیقیږي نه تطبیقیږي خو موږ شریعت منلای کنه په پرنسپ خو منلای کنه د ټول افغانستان خلکو منلای دی واړو دا موږ مسلمانان یو نور خو خطه تطبیق دادی ولا ما وظیفه ده چې تخنیک شریعت په کوم شکل تطبیق کړي دا چې یو ځانی ته په دروي وي په لختي وي کوجنی کنه باندې کې دا خو بیا غته چې د شریعت حکم خو پرنسپ کې موږ شي خبره کړه او دوت یا لا دی غل لا څه څه کته دي کې ما ورزه مجرو سه مشر مجرو چې ډیر عالم سره او په دې مصر په ګمان کوم چې په الازار کې تعلیم کړی او وزیر عدلی پات شو ما ورته وی چې استاد مجرو سه مشر مجرو یو په هان مجرو هغه زموږ استاد په فلسفي استاد نه هغه د عدلی چارو وزیر چې پات شو ما ورته دا څنګه دا شریعت کې زمو ځنې دو دلته چې وسخه ته شپې چې لاس نه غوښته او زمو په وخت خلاص نه غوښته دلو په افغانستان کې لاس نه غوښته دلو هغه به باندې کېدو وی دا جواز لري دا د شریعت حکم په اساس دا کار شوه دا لاس غوښته دل دا بدل شي بي دي په باندې یعنی نو ممکن ده چې افغانستان کې د شریعت په تطبیق کې مسون زیدات د ستون زیدل شي اوس د قطر دفتر د غټول کسان ته به غچ د نفي صاحب یا شاهین صاحب یا نور هغه کسان چې صاحب یا نور دوستان چې دی هغه د قطر د سیاسي دفتر په استازولي باندې خبرې کوي ویل کېږي چې قطر سیاسي دفتر په نظامی طالبانو په وډول باندې تاثیر لري د برګړال تبادله چې کېدل هغه قطر دفتر وکړل ترکانو تبادله قطر دفتر وکړل ډیر نور د سپیچ چې په نظامی طالبانو کې دام قطر دفتر کړی دي کله خبرې هم داسې دوام ولري امیدواري څومره د هلمندي څومره د پډیر لنډور ته وایي وخت مو ولا زما په خیده باندې کله خبرې دوام ولري او دغه مخ کې هغه چې و خو دې په خبرو کې نرمش موجودو نو زه ډیر امیدوارم چې دا خبر به یو فشار به وکړي زه په ملي او بین مسته باندې ځین تغیرات راغلي دي زه سولې ته خوشبین یم لکه دغه سولې ګور افغانستان خو مدته چې مختلف مشکلات لري خو د طالبانو سره چې اوس کوم مشکل دی او دا هم د تری مشکل دا دی کدا سره یو شي دغه نور مشکلات لري صحیح تاسو نو طالبانو ته فزری کړه نو حکومت تم په کار ده چې په دې ارتباط باندې یو روان ستراتیژي وړاندې کوي او بل ملت ته خلک نه دي خبر دي مثلا ډیر پکې دي مثلا سیاسي حل نظامي حل فرق کوي نظامي حل نظامي مخالف او لور چې سم لو بیا چې ادامه بندیکه کافکه کما او کما کافات ورکه او سیاسي حال چي دي څه ورکه څه بتناخلي خو ملت په جریان کې نه ده ولس په جریان افرین ملت په جریان کې واچول سي یو دوخانه ستاجيبه حکومت ولري سي بد په جریان کې ملت وي د ملت په سنويش باندې لوبي کول دا ځ خیانت ګرم حتی زه دغه حتی زموږ توقع دارم چې دا د خپل خبري ملت سره شریک کی دا ما چې ځنی خبري وکړي دا د دې حتی مهمه خلکو ما سره کړی دي د دوی جریان کړي او ما دا لازم وکړل چې بعضي موضوعات باید ملت روخانه شي کور دې بدن شیر ده سب څنګه غواړم واسه خلاص ډیر مننه کور دې بدن شکر مننه ګران دوستانو تاسو نه مننه چې تر دې دمو زموږ ملتیا وکړه تر بیا مالامل شي